رحمت الله وبرکاتو. محترم دوستانو، په نننۍ ویډیو کې بیټلی اپلیکیشن پیژنو یا بیټلی ویب سایټ پیژنو چې دا څنګه کار کوي. د دې اپ یا د دې ویب سایټ څخه مونږ څنګه فایده اخیستی شو. که چېرته تاسو غواړئ یو لینک شیر کوئ، یو داسې شی شیر کوئ چې په هغې باندې کلیک کیږي، حتما دا به لینک وي. نو کله چې تاسو غواړئ یو لینک شیر کوئ، د هغه غټ وي، نو د دې بیټلی په ترو هغه لینک ورکوټی کوای شئ. دوهم د دې دا کار دی په هغه لینک باندې چې څومره کلیکونه کیږي، دا بیټلی به تاسو ته د هغه ټول معلومات درکوي. یعنی د دې لینک باندې د کوم ځای نه کلیک کیږي، مثلا د کومو ملکونو نه کلیک کیږي. دوهم په دې لینک باندې څومره کسانو کلیکونه کړي دي. نو د دې اپلیکیشن په ترو یا د دې ویب سایټ په ترو تاسو دا کار کولی شئ. په دې کې به تاسو خپل اکاونټ څنګه جوړوئ، له دې څخه تاسو څنګه لینک جوړولی شئ، د ټوله طریقه په دې ویډیو کې در زده کوم. د دې نه مخکې که چېرته تاسو زموږ په یوټیوب چینل کې نوي یئ یا فیسبوک پاڼه کې نوي یئ، نو زموږ پیج لایک کړئ، یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. دوستانو، که چېرته تاسو څه پوښتنې کول غواړئ، ماته حتما په کمنټ کې ولیکئ. روانه ویډیو به زه کوشش وکړم چې په همغه طریقې باندې تاسو ته جوړه کړم. ورځو دې طریقې ته، د اپلیکیشن ته. کله چې دا اپ تاسو ډاونلوډ کړئ، د دې اپ یا تاسو په ګوګل کې لیکلی شئ. په ګوګل کې تاسو بیټلی ولیکئ، د دې ویب سایټ درته راشي. دواړو یو شان کار دی. تاسو له ویب سایټ څخه هم همغه شان کار اخیسته شئ، د اپلیکیشن څخه هم دغه کار اخیسته شئ. کله چې دا اپلیکیشن تاسو آن کړئ، دلته کې تاسو که چېرته د مخکینی اکاونټ وي، په لوګین باندې کلیک وکړئ، ایمیل پاسورډ ورکړئ، دغه اکاونټ چې کوم دی تاسو لوګین کولی شئ. که چېرته تاسو په سین اپ باندې کلیک وکړئ، نو په سین اپ باندې تاسو ته دغه شان اپشنې راځي. دلته کې که چېرته تاسو غواړئ دا اکاونټ د جیمیل په ترو په دې کې اکاونټ جوړ کړئ، نو په دې باندې کلیک وکړئ، بیا تاسو ته هغه ایمیل راځي چې ستاسو په موبایل کې لوګین وي. بیا یو ایمیل انتخاب کړئ، هغې وروسته ستاسو په دې اپلیکیشن کې بیټلی اکاونټ چې کوم دی جوړ شي. د فیسبوک په ترو هم جوړولی شئ، د ټویټر په ترو هم جوړولی شئ. که چېرته غواړئ تاسو یې بالکل همداسې جوړ کړئ، یعنې دلته کې یو یوزر نیم ورکړئ، په دویمه خانه کې ورته ستاسو کم ایمیل چې وي هغه ورکړئ. په دریم کې تاسو ورته د 6 انسو نه ونیسه تر 20 انسو پورې خپل پاسورډ ورکړئ. پاسورډ د دې هر څه ورکولو وروسته په سین اپ اپشن باندې کلیک وکړئ. نو زه په دې کې ایمیل یوزر نیم ورکوم. هغه وروسته به تاسو ته جیمیل ته یو ایمیل درځي، هغې باندې اکټیو یا په هغه لینک باندې چې کلیک وکړئ، نو دا ویریفای شي. خو تاسو ته زه وایم که چېرته تاسو جیمیل یا یو بټن په ترو لوګین کول غواړئ، په دې کې اکاونټ جوړول غواړئ، خو په دې جیمیل باندې کلیک وکړئ. مثلا دلته کې په دې جیمیل باندې موږ تاسو کلیک کوو. دلته کې دا اپ ما کلون کړی دی، دوهم اپ مې د دې نه جوړ کړی دی. نو دلته کې ما ته راځي چې تاسو دلته کې ایمیل ورکړئ، بیا د هغه ایمیل پاسورډ ورکړئ، نو دلته کې اکاونټ جوړ شي. ویډیو به غټیږي، زه غواړم چې په دې باندې اول نه ونیسه تر اخره په هره طریقه په دې کې تاسو پوه شئ. نو دلته کې تاسو ورته هغه ایمیل ورکړئ، بیا ورته پاسورډ ورکړئ، په دې طریقه هم جوړولی شئ. که چېرته ستاسو په موبایل کې جیمیل لوګین وي، نو تاسو ته ډایرکټ اکاونټ جوړیږي چې صرف په تاسو جیمیل یا فیسبوک باندې کلیک وکړئ. ها نو دوستانو، کله چې تاسو په دې کې اکاونټ جوړ کړئ، دلته کې داسې اپشنې درکوي. ګورئ دلته کې تاسو کم لینک چې غټ وي، مثلا دا یو لینک دی، دومره غټ لینک دی، د دې ځای څخه ما داسې ورکوټی لینک جوړ کړی دی. په دې ورکوټی لینک چې زه چېرته شیر کوم، په دې لینک باندې چې کلیک کړي، زمونږ هغه لینک باندې به ځي کوم چې مونږ ورکړی وي. خو په دې کې به مونږ تاسو ته د هغه کسان په دې باندې چې څومره کسان کلیک کوي هغه به معلومیږي، او له کوم ځای څخه کلیک کیږي دا به معلومیږي. نو اوس دلته کې د یو لینک شیر کولو لپاره په دې کې په تاسو به پلس نشان باندې کلیک وکړئ. په دې باندې کلیک کولو سره ګورئ دلته کې تاسو ورته یو یو آر ال ورکړئ. نو زه ورته یو لینک ورکوم. دوستانو، یو لینک چې کله تاسو ورکړئ، دلته کې تاسو په کریټ باندې کلیک وکړئ. په کریټ باندې کلیک کولو سره دلته کې د دې لینک یو ټایټل هم انتخابولی شئ چې بیا تاسو ته یاد وي چې تاسو دا لینک څه شي په باره کې و. دغه شان دوستانو، کله مو چې دا وکړل، نو بیا دلته کې په دې باندې کلیک وکړئ. مثلا دلته کې زه یو ټایټل ورکوم، هغې وروسته بل اپشن باندې کلیک کوو. اوس دلته کې دوستانو په دې اپشن چې کوم دی کلیک وکړئ.
د دلته کې دا لینک تاسو ته کاپي وایي. کله چې دا لینک تاسو کاپي کړئ دا بیا تاسو شیر کولی شئ. د شیر کولو وروسته به دوستانو په دې لینک باندې څومره کلیکونه چې کېږي هغه ټول ډیټیل به دلته کې تاسو ته راځي چې په دې باندې د کوم ځای نه کلیک شوی دی او څومره کلیکونه شوي دي. نو دوستانو همدارنګه نورو ښایسته معلوماتو لپاره زموږ فیسبوک پاڼه همدغه شان زموږ یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب لایک کړئ. زه هره ورځ تاسو ته دغه شان ښایسته معلومات اپلوډ کوم. نو که چېرته مو د ویډیو خوښه شوې وي خپلو ملګرو سره یې شیر کړئ، لایک یې کړئ. تر بلې ویډیو د لویه په امان.